الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال تعالى في مقام آخر ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين کما آیت مبارکان او کم حدیث مبارک چې ما تاسو د اړوان دي تلاوت کو الله جل جلاله په دې کې مونږ تاسو ته دا کوم مونږ تاسو چې جون تیرو او په دې جون کې زمونږ تاسو ته زبان نه داخلي نه چې کوم الفاظ روزي دا یو ډېر رحم نعمت الله پاک مونږ تاسو ته راکړی دی چې هغې ته زبان وي اگر چې نعمتونه بهر هر یو په خپل خپل ځای باندې قابل قدر دي لیکن بازی نعمت چونکہ داغی بل نعمت پا مقابلے کے لگ دیر اہمی نو اللہ جل جلالہ ہم تک کریں گے قرآن کی دارن گے نبی علیہ السلام پا حدیث و مبارکوں کی انسان تا دیا دہانے دا پار لگے اشارہ کرے دا علم نجعل لہو عینین اللہ جل جلالہ اشارہ کی اس اگر جنور نعمتوں ہم دی لیکن چونکہ دا پا کے داسی و نعمت تا داستر گی کہ انسان بدن دیرم آلہ دی خوچ استر گی نشتے کی چونکہ دیر پریشان ہے اتیس سیس کاری نہ باگے دا ٹول عمر دا غب آدھا رنگ تیارہ تیارہ دا
نو الله جل جلاله आवाज کوي الم نجعل له عينين زما دي نه متونو ته ولي نه ګوره چې ما تاسو له څنګه خپل سترګې ته قتل د پاره درګړي دي ولسانن او دارنګ زما دي قدرت ته نه ګوره څومره ولغونته کې چې بدا څومره په لګونو خبرې څومره په زرګونو خبرې څومره د صلح خبرې څومره الله دې کې دا څنګه دا فرمانه یو ترجمان دی باقاعده او شفتین او دا غي د پاسه الله پاک دومره مضبوطه کاریګری استعمال کړه چې ګوې کټول کمال په دې شوندو کېږي دا غي نه انسان ته دا رنګي په دلې کې دا پلانکي حرف ادا شو او دا رنګي پلانکي حرف دا د الله د قدرت هغه دلایل دی باقاعده چې قران کې الله پاک موږ تاسو ته زوی بزې خواره کړی دی دا هر یو نعمت دا رنګي اواز راته کړی دې نعمت او ګور دې نعمت دې نعمت اس کمایت مبارکه چې ما تلاوت کوي کنه پدې کې الله جل جلاله دا کوم چې موږ له زبان راکړې دي څومره خولې موږ تاسو ته ترجمانی کوو باګه دا زبان نه دی زبان دا د غون بدن ترجمان دی کله انسان ویختل ویژن باګه دا ویل شي د سر نه شروع غو تر خپو پورې هر به ویخته واړ کو څنګه به بلګری پاسانه پوښ هر به دا کارنګ بلې او کار کو دا ترجمان دی او زای دی ویختو په خپل ترجمانی نشو ګولې انګه ویختو د انسان لویږي باګه دا بدن سره تعلق دی پښتو په خپل چرند شي ویلې ترجمان یې کوي کې دا یو زبان دی نو دا ډېر رحم نعمت دی دا رنګ انسان وګې شو نو کوي کې خوراک په کار دی غلا خېړه په خپل نشي ویلې ترجمان دا غي د بر الله پاک مونږ تاسو له کوي کې زبان راګړې ته کې شو انسان اوبه په کار دی نو کوي کې میدان شي ویلې انسان داخلو دا زبان دا کوي کې دا غي ترجمان دی خوب کوي انسان لراغې ذهن نشي ویلې چې ماته سکون په کار دی ترجمان دا غي د بر الله پاک مونږ تاسو له زبان راګړې بیا موږ تاسو ته ګورو څونه په خپل انداز کې اوبه واړو صدقالنګ خوراک غواړو د ګرمې د پاره لباس د سردې د پاره لباس خصیز ناخصیز او دغلنګ ګرم دغلنګ یخ ترجمان د هغې د پاره الله جل جلاله موږ تاسو له زبان راکړې اوس که موږ تاسو د خپل ځان په مقابله کې هغه کسانو ته وګورو چې د هغې د ترجمان نشته څومره کېږي کې محروم دي اشارو باندې لګیا دي کله کله په ملګري پوهېږي نه ابلسیز ولا ورگی اگر دورم دغه رنگی اشاره کی شوی دانه دی پکار اډیر کم خلک دغه په اشاره باندې بویږي د کور کسان یا د چا چې غسر ډیره واسطه ای باګه دابې بویږي همو ته به ډیر نه بویو وسوم رخکول نعمت الحمدلله دغه ته الله قران مجید کې اشاره کړی دا ولسانن تما د قدرت دی دلیل ته وګوره چې دومره غونته کې چې بدا او سومره په انسان خپل خپل ترجمانی کی او د دې په مقابله کې تاسو د سناور غي زبان ته وګوره سومره لوی دا زمون په اعتبار هغه ډیر لوی دا خپل نه دا اوږده دا الله جل جلاله په دا صلاحیت نه پیدا کړي کني په کار دا او جګی بیا خپل ترجمانی کول شو اغه نه نشي ویل چې اوګي یو یا تګیو یا ګرمه د پاره لې دغه رنګ موږ له سہولت په کار دی دا ښنه نه بس کېدو د پاره نشي ویل شپاره لا کړه رنګ نظر لا کبدن استل دی کدم دی یو خبره نشي کولی موږ تاسو د خپل ذهن نه بیا کارلو چې به استل دی نه کوی کې تمول په کار دا ګرمي د سوري ولا په کار دی یخنی د نګوې کې د غلنګې ګرمایش ورته په کار دی موږ د خپل ذهن په اعتبار بیا کارو لیکن د دې نعمت ناغي محروم دي دا دومره لوی نعمت چې الله موږ تاسو ته راکړل دی الحمدلله سبحان چې خپل انداز کې په آسان باندې چې یو د غلنګې د چبې په اعتبار چې محروم دي چاړه انسان اچې ډېر اشاره کې سو پینې پوي او موږ تاسو په سکندونو په حساب باندې عملګری زما په خبره سو نظر بوښ او په کاري لمنډه کې وبروړي بل څه په کاري منډه کې غروړي دا درې غون بدن ترجمان دی الحمدلله دا کوم نعمت چې صلی الله راکړې دی کنه اوس د دې نعمت په اړه کې الله موږ تاسو سره خبره کوي دا نعمت د الله جل جلاله مطالبه ده چې دا به تاسو صحیح استعمال وي دا موږ سره د الله جل جلاله د طرف نه یو امانت دی امانت دا غي به انسان صحیح ادایګي کوي باګه دا دین به ځان له کینچې نه جوړو چې موږ تاسو نن سبا ګورو باګه دا ته وړې نه وړې خبرې د وجې نه ځای مناسب نه وي کوئی کسمه کینچې غونډه کېدا څنګه سر رښتې کټ شي څنګه کوی کې باغی دشمنه جوړ شي نو کوی کې دا زبان چې الله را کو ډیر عظیم نعمت دی او ګمو کو تاسو بده کې لک سوچ کو باګه در واقعي چې استاد جی کوم خبر وکړه واقعي دا سمره ډیر خبرې کومه ترجمانی به بخپل روانه لا که ذهن می استل شي ویل شم به ما سره خبرې ما کوي کلاس به خوګي کې ویل شم که د بدن کوم پردې به خوګي کې ترجمانی زبان دی کنه باګه دا او زما په اعتبار خلک سونه محروم دي اشاره کوي ویلې دي شي باګه دا زناور تو ګورو چرندو پرندو ګورو خپل ګګر چې بوئیږي لکه موږ په نه بوئیږو باګه دا اوس دا نعمت چې الله راګ نو د دې نعمت د سید قدردانه
دا الله جل جلاله د انسان نه مطالبه ده تاسو په دې باندې وي دروغ نه وای موږ څومره دروغ وایو باغې دا څومره ګوي کې تاسو نه مناسب الفاظ چې شریعت هغه ته ګوي کې مجرم مېرې دې کستا غیبت شو چغل خوري شو کنزل شو بد ردی دا الله د ناراستیا غوندې خبرې ادا څنګه لا یا نه وایله خبرې اسو انسان چې سوچوږي څومره لوی نعمت الله راګ ادي خو زما دا نعمت په غیبت کې روان دي ادي خو زما دا نعمت ګوي کې په چغل خوري کې روان دي او دا څنګه بل مسلمان خلاف نور پرابې ګندو کې روان دي دوکه کې روان دي انسان په ضمیر په خپل دی ملامت دي او دومره عظیم نعمت دی کنه تاسو یقینوږي دا سړی چې کله اسلام ته راځي په ټول کمال د دې زبان دی مسلمان دی کافر چې کله مسلمانی کی کمال د دې زبان دی چې دې په دې زبان باندې کلمت وایي وو وي بس ګوې کې کفر او الله ختم کا څومره لوی نعمت دی حدیث کرا دی الاسلام یهدی ما کان قبله اسلام ته چې یو انسان راغی بس او دا غي د پاره ګوې کې دا زبان دی اگر چې دا ګونګي په واره کې ځان احکامات دی په اشاره سره باندې ایمان تر ادي شي دا په اشاره سره مسکیږي او رینه باندې دا داغیز اللہ حکامات دی لیکن دا ملگری چی زبان اشتا دی اس دا جب جاگہ استعمال رو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہوئی کوئی کہ کمال دا جبش اسلام تا پیغا گئی دید اللہ محبوب شو شاید دا کوپر غٹول زندگی چی طول عمر بودانا تا سجدی کر دی حدیث کرا دی الاسلام و یهد مماکان قبله پولی و تا اللہ معاف کرے و کمال دا زبان دی اس اللہ دی نکی تا دی پا مقابلے کی والٹم تا سو غستیش سمر انسان مسلمانے کی وقت تیر کرے سمر زمانی شل کالا پنزیش کالا تیرش کالا سلویخ پنزوش پیتا اللہ دنی کی داسی او نامناسب خبر میں رو باسلا چی اللہ دنا پسندی دا واسنا اللہ میں اغد جہنم ذریعہ ہو گرزی اس داس جہنم ذریعہ ولو گرزی دا دا غلط زبان دا استعمال دا وجینا نگوئی کتا ہم دا جنت دا گھٹولو ذریعہ دا اوم اللہ دنی کی دا جہنم دا استحقاق ذریعہ دا کوئی کہ جنت او جہنم دا زمونگا پتتا کی دنیا کے اللہ پاک دا غیر دا پارا مونگ لے زبان را کرد انسان گھٹا دیم شی او انسان تا دی دا غرنگی دا جنت دا نعمت نا محروم اگی دیم شی اگا عظیم نعمت اللہ جل جلالہ را کرد پھر یو عظیم نعمت تے یو حدیث مبارک کے راضی بھی نبی علیہ السلام و فرمائل پا دنیا کے سی ادو خبر کم نبی علیہ السلام دا روایت دے وی چاہ چی مال دا غیتو سیزونو زمانت نا گا وی زی نبی علیہ السلام دلا پا دنیا کے دا جنت گوئے کے زمانت ورگو نبی علیہ السلام خوندے کہ حسدی چہرم دروگ نشی ویلے نن سم افتاسو گورے باگیا دا پلانکی ملگر پلانکی زمانت مالی کہنے پولیس ایرا پری دی ادھا کہ پلانکی اسی موار دے کہ کبھی آگا خبر ٹھیم دنا چیئے اسی موار بسی پولیس رازی باگیا دا اصول دا گدی نبی علیہ السلام خوندے کہ حسدی چمونگ لے زمانت را گئی اور آگا خبر کے شک ہم نشت وی مئی ازمن لی ما بین لحیہ و ما بین رجلیہ پا دنیا کی کم دا سے کسان دی نارینا یا زنانا چاغی مالت دے دو سی زور زمانت راگی ازمن له الجنہ ز نبی علیہ السلام غلا په دنیا کې د جنت ذمہ داری ورګوم چستا جنت ته داخله ول دا په ما ذمہ داری دا څومره غټه ذمہ داری وا اس نبی علیہ السلام اوس دنیا کې غد و سی زونه جدي کړه هغه مو استاد په لاس وګری نو نبی علیہ السلام بیا خپل باندې ارشاد فرمایلو یو الفم یو خللا دغه کې دتو اجامو ترمنزا د الفاظ راغلي دی باګه دا دتو چبړو ترمنزا هغه نه مراد زبان دی چا چې مال په دنیا کې دا ګارنټي راغلا چې څنګه نبی علیہ السلام ویلي دی څنګه الله ارشاد فرمایله هغه سی په زبان استعمالوم او دیم شرمګا یاد کړل دتو په تورو ترمنزا مراد دی ګوي کې شرمګا دا د نارینه د زنانا چې دا به بالکل د غرنګي د خپل حلال محل نه علاوه د غرنګي بل ځای کې نه استعمالومه ویزه نبی علیہ السلام دلہ په دنیا کې د جنت ذمہ داری ورکوما چې دا سړي د پاره کوي چې جنت واجب دی نیو کوي کې زبان چې دا غي موږ تاسو واده وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دې حدیثو پسې منګي زمازي مور نبی علیہ السلام دی چېرم هم دا زبان خراب نه استعمالو نیت کو په دې پاکه مبارک رز باندې مبارک ته باندې ادا غرنګي تخپل شرمګاه حفاظت اته لازم چې باری کې الله پاک دا کلمات پیرو والذین هم لفروجهم حافظون کامل مؤمنان زنانه و نارینه غدی چی دی با دخپل شرمگاون و حفاظت کهی پخبل بانه و دا زمون گتازو پا اختیار کی دی باگه دا نتن دا که دا حدیث مبارک یو صحابی دی نبی علیه السلام تراغی خدا اعرابی دی باندشی و دا بانده دخل گوصول پا نسبت دا شهر اغا بدل می خبر و اندازیم بدلی او دا غرنگی دا علم نا دا غرنگی دا تعلیم نا دیر واقفم نی نو آغی پل دار چاخ پل پل اندازی بانده چاند بچران نبی علیه السلام تا کنه نو اصول نه چې انسان را شو ګوري چې وي ته تاسو مو کدن خلک تاسو وګي
Pandacan baca kelar ada, pusing cuma ada, nushu agak sini baby, alim dia Rasulullah. Sahabu coba kata pandacan ini, wah sahabu kau pulu biar ti ada rezia tawa. Cina puyi kena tuh kau ke kena bagai dah. Mungkin dah marah tu jawab nupuyi, mungkin ada kena serva nupuyi ku. Ayat usul dari, jangan nupuyi kena bayi suka puyi ku. Syariat kawan di malhamdulillah, malah agak si munasib jawab, agak si kabar kul pakar ni. Namun sebab biasa taklima, sebab kau kata syariat, dasi antasi, ikhtiar kau si biar kau kesan bakhbar sedih landi buzi. نو باندې چې راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا تایو باندې راغلو نو څنګه را داخل شګه نا مسجد نبوی دا نو په دروازې د مسجد نبوی کې आवाज وکړو نبی علیہ السلام علمني عملا يدخلني الجنه یا رسول الله نبی علیہ السلام دا سي اعمال خراته وایې کنه دا باندې او ویلې ایمان راغلو چې ما جنت ته داخل کی دا سي اعمال را دوهایا چې زه اختیار کوم زما د وسط لاندې او ما جنت ته داخل کی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی دے روایت تھی یمگ ناس تو نبی علیہ السلام دے مجلس کی وی نبی علیہ السلام چ سمر اعمال دی زیات حدیث کرا غری دی اگے و تو خود تب کہ بیا خپل جان تو گورا کم عمل تے چون دے کول شی امید دی چا بس تا دا پارا دا جنت دے پیسری ذریعہ اوگر دی تے حدیث کی تے تلوں بھی غلام یاد کرے خودی ہوری بو بخلا کوس تے کی نگو کہ دا غلام دا آزاد والی خدا دے لوی صدقہ دا باگیرا چا دا چا دا ذمہ دار نخلاص شیخ پر اختیار ای باگیرا زادہ ما هغه زمانہ کې جهادونه کې د کافرانو څخه کم کسان اونې ویل شو غیته بدی غلام وي دا ودا غره کې لاس در لاس بیا خرڅې در اخرڅې دا د پاغي باندې او ذلت او باګه دا چې تاسو اسلام ته ولې ناراضه او دا خبره نشته هغه ته لوبنې دا تعلیم ورکو کله دې خبره وسته کله پیدا شو دا د سي عمل لې لګتا چې په دنیا کې جنت او غټو دې مې وته وي کبه ادا وستي کیږي چرته یو غریب لا یو غریبي کورنۍ لا مؤنس چلے ورگول یا مؤنس گڑا مراد تے پیو خدمت تے چری پی دک دا پیو گزران کئی زان لبا گیا دا او دا دسوان دروازہ پی بند شی او دی گلا باغ دا صلاحیت لگور دے پیو گے چے انسان لوگم ختم ہو تندم ختم ہو او یو خصی دی صحت دا باڈر پیدا مند دی با گیا دا تے و تو خود دا وکدا سی عمل دی بیا اختیار کر او مزہ مزہ تلاش کر دا گے دا دا دغرنگ دے جنت دے پیسری او ذریعہ دا درے بھی و تبی کدا سی کسان استا پر رشتہ دار ہو گے چستا گی سر رشتہ دا او هغه تاسو سره تعلقات سره خراب کړی شانتی دي ته کوشش کوو هغه سره خپل تعلق برابر ساده غم به راغی که خادی به رااله هغه به ختمی دي وسره جوړوا دا د سي عمل دي صحابي دی وی دي باندې چې دا چې کی دي شي الله پاک تعالی دا عمل د جنت یو ذریعہ وګرځي دا نه سبب کوم د سشته باګه دا انسان دی کا خو هغه ځان غلی کړی چې به زه خیر خیر خبر لم زما د پاره کی دي شي الله پاک دا ترور زوی دي ترز زوی دي ایا بلی او رشتہ دار می دي کی دي شي الله پاک زما د پاره دا عمل چا خو نه راته اخو تا تسا که وینا نکولا تاو تا بیا بیا کولا تا خو تا بلکل شریعت بندی کلو که دیش دا مل بی اللہ پاک جنت دا پیسلی و ذریعه و گرزی منکه دا مرز دی سر تعلیم بیا چاگا خوالا رابطه کرد که بطیق وانا بیا دورم زماسی وا کردی انا که اخلاقی شکست ور گول پکار دی ار چالا اخلاقی شکست دا که دوی چه اصلاح بد که دا پیغمبر علیہ السلام یو اهم صفت دی او گور دا سو طول حدیث اخوالا چا بد کردی دی دی پانا دیر خور سر کردی دی تو مکی خلکو تو گوره گنا سمر ظلمونا سمر گوی که زیادی اے سمر خاص قانونونه وتا غستو تاسو باګه ته قران ډک ته باګه باندې تای تای چریم چاله غرنګ جواب نه دی ورکړي څنګه هرڅه بیا ایمان تراله باګه دا پړو منه رس چې کله مکه مکرمه په دشوا دوزر کسان پړو منه رس ایمان تراله هغه اخلاق وته یادو باګه دا چې مونږ ته سره سګړي دي او دې د خانه کابه دروازې مخې ته وای چې ماټول د الله د رضا لپاره معاف کړي اخلاقی شګسته ورک دلته کې خبر دي صحابي ته موګه چې تاسو رسو کټوالی کوي تو وسره جوړواله کوا کی دي شدا مرستا د پر الله پاک د جنت د پیسری ذریعہ وګرځي ابي او تسلو رحم الله خو دا سه کسان جو ویني چاغي د خېړې په دیوار وګيري چا د خپل حیا د وجه نه ویلې نشي دا غي لوګه ختمه کا کی دي شي الله پاک ستاسو پر ته عمل د جنت ذریعہ وګرځي ابي زمي وته وي دا سه کسانو ګورا کدا غي د سکاک تکلیف ته یعنی وبو د نه ملاويږي یا غي دغه تکلیف ته باګه دا ول ختم کا کی دي شي الله پاک دا مرستا د پر وي د جنت ذریعہ وګرځي وګت حدیث دی دی کی امر بالمعروف و امر روان دی نهی د منکر یوزے کې د نیکه دعوت مو کا دعوت چلاوا یوزے کې د ګنا نه منع کې دو دعوت یې غو چلاوا اخر کې وته هیپ نه کیه باندې چیو دا باندې چیو دی خاموش نه استو غریب ډیر زیات ناغه ته سي معلومې ته چې وې دی غزو هم نشم کولې نو غلام آزاد ولېش او نه چې ګم دی د غرنګ چاله چیلې اور کولې شم د پیو والا او نه چې ګم دی د غرنګ روټې چا باندې کولې شم غریب نو غریب خپل ځان معلومي محبوب نبی کریم علیہ السلام او دا حدیث په اخر کې به وو حدیث دی فإِن لَم تُتِق ذَلِک چې په دې خبرو کې یو خبر باندې عمل نشو کولای عربي
نبی آدم الفکف لسانک سمرو خپل لسان روایت بیا خپل زبان کنټرول کې ساده یعنی د خپل زبان له چاله تکلیف مو ورګوا دا ډېر قیمتي عمل کې دي چې الله پاک ستاسو لپاره دا عمل به د جنت ذریعہ وګرځي او ځان د غرنګي خپل کنټرول کې ساتل گاونډي له تکلیف نه ورګول د غرنګي ملګري له تکلیف نه ورګول یار دوست لا کلاس ملو ملګري لا دا غرنګي رشتہ دار لا چې نیکی نشم ګورې نه ګوي کسان خو د شر نه بچکول شم څومره صفال پازې وته وي چې بس په دې باندې د عربي ګوي کې بیا عمل کړی دی غریب وړي زیات حالانکه ارمان دا چې ما دا هر عمل ژوندې کړی دا خبره مې دې پورې کوله دا زبان لري الله پاک ډېر قیمتي نعمت راکړی دی ډېر قیمتي دی تاسو ګورئ ما تاسو شروع کې وي د سر د ویښتو نه شروع کړه تر پښو تر نوکه پورې چې څه په کاري به خولې وایو که نه وایو دا ترجمان دی ای ویښته ملوي شو لکه ویښته واړه کوم اوس دته په اعتبار بل کس چاړه دی پوهېږي نه اشاره کې مګر موږ بنه پوهېږو څنګه په اسانه ترجمان دي روانه ده الحمدلله تا بدن نو می پرزی تو گورا پخلی باکی دو وی ڈاکٹر للڑ شویر جی دازی می خوکی گی سنگ آقا مگل آقا مطابق علاج اس کو زمان پا اعتمار چاڑا مل گر لالا سمر لوی نعمت اللہ را کرده دا تی نعمت دا قدر دانے اللہ پاک زمان نا پا دے قرآن مجید کی اس مطالبہ گئی وی دا بتا سو صحیح استعمال ہوئے دین پا کینچی نا جوڑا ہوئے چو ڈارے پی رشتی گٹ کی گی ڈارے پی تعلق ختمی گی دین بتا سو کوئی کہ جنت والا عمال صادر ہوئے تا خون حدیث دے آرابی دے بیان کا کرنا تا کوا آخر کے بتاوی کو پیونے کھیم عمل نشکولے نا فا اللم تو تک ذالگا نا فا کف لسانک اللہ من خیرین وی دا خپل زبان دے بیاد شر نا بن ساتا سوک چی خپل زبان دا بل مسلمان دا شر نا بن ساتی وی امید دا دی خبر دی چی دا با اللہ پاک در پارا کوئی کہ تجنت دے پیسری ذریعہ اگرزی یہ حدیث مبارک کے راضی سنگ تاسو مسجد کے ناسے اگر یقین ہوئی ہے محبوب نبی کریم علیہ السلام مشکا شریف دا روایت دے نبی علیہ السلام ممبر بانے ناس تو ممبر بانے او اتفاقی نبی علیہ السلام دے صحابہ دے بھی وی اس پا ناسے او صحابی را داخل شی اس را روانو مالا کے نرمخ کے نیولی دا او صحابہ خطا سنگ دے خو مخ دے تاسو شاہ تاسو گوینی نبا گئے دا ما دخکاری مالے والا نبی علیہ السلام دخکار دا با خوش سوک را روان دے نبی علیہ السلام صحابہ دے بھی وی اوس دې مجلس ته داسې یو صحابي را روان دی که نه چې زه نبی علیه السلام د هغه په جون کې د جنت ذمهداري والا خبره کوم چې دا جنتي دی ویره صحابه او شاته کتل نه چې خدای پاکه ځکه مجلس روانو او پس دې چې خدای پاکه تا لا کوم صحابي دی چې په دنیا کې نبی علیه السلام او ژوندی دی هغه ته په دنیا کې د جنت زیرې ورګي تاسو یقینو کې دې کې ناس نور خبرې کې دی کې هغه را داخل شو نو نبی اسلام خاموش نبی آداب هم دغه دي چې را مجلس خاموشي که ملګری سلام واچي نه خیر دی نه هغه سلام واچو چې سلام یې واچو نو بیا صحابو داسې وکړه چې ویکه دغه عبدالله بن سلام رضی الله عنه دی ډېر مبارک صحابي دی مخکې تورات ډېر لوی عالم و بیا چې ایمان ته کله راغی مدینې منورې کې د قرآن مجید ډېر لوی علم ته الله پاک خور کړی دی باقاعده ډېر لوی فقیه انسان دی عبدالله بن سلام رضی الله عنه خو د صحابو د مجلس د آدابو نه واقف و اوس دغه ټایم کې صحابه پانه سي ده چې بیتا کم داسې عمل کې خدا خبر ځان سره نوٹ کړه چې وای نبی علیہ السلام ده ته موږ له په ممبر باندې د جنت ذمہ داري والا خبرو کړو چې دی جنتی دی خو معلومی کی بده کې بس عملی کنه معلومی کی ته کې بس خوبی اب نبی علیہ السلام ته معلومی دی وی چې روز تو کله مجلس ختم شي دا پوس په خامخا کو ده نه مجلس چې کله ختم شو اری او صحابي ته گیو او صحابه خو عاشقان خلګو باګه دا دین سره ډیر محبت و باګه وسنګ چې مجلس ختم شو محبوب نبی کریم علیہ السلام ته لاړو عبداللہ بن السلام ته د دې خبرې له نو چې زما په باره کې څه خبره نبی علیہ السلام کړه اته علم نو نو هر یو صحابي ول اخوات شو هغه سره غم شو خدای پاک دا صحابه په سره ډېر نږدې کیږي او څه داسې کوي کی دی وته وی قسم ول ورک عبداللہ بن السلام استاد باګه دا قسم به الله جل جلاله باندې تا کې کوم داسې عمل لې چې نبی علیہ السلام دای ته راغره دی مجلس ته مونږ ته ممبر باندې مخامخ ناسو او موږ د نبی علیہ السلام او فرمایل اوس یو مجلس ته صحابي را روان دي چې زه په دنیا کې تاسو ته چې دا جنتی دي او موږ جو کته تر आले اب جړاش هر چا تک پزا معلومي اب جړاش سو مبارک نبی علیہ السلام دا کړي مادوي چې جنتی دي نو په جړاش نه انسان تک پلا غد غره مهید شي چې ما خدا سے زمانه دی رګړا اوس يهودي تورات خدمت په کړه دي اوس د قران مجید خدمت کوما اوري یو نوجوان صحابي وباګه دا البته دوی وی ما کی اوسو صفاتی باگی دا چی باغی می دا محبوب نبی کریم از رام بلا سبان اکلک بیت کرده دی اگه و تایی لندی کی دی شی تدک کی عمل با بنیاد بانی نبی علیہ السلام دا خبری کردی دور ما تا گوری یاد نیری حدیث پر شورو که دا کلماتی وی اینی لزعیفون زو خودیر زیاد کمزور انسانی ما تو گرو جنت تا ما تو گرو کوئی که زمان با دنیا کی زیری تا وی زو خودیر کمزوریم نو البته بیا ولی ملگرو قسم ورگ چکم دا خوبیتا کی دی
او تا پکم حبوب علی د نبی علیہ السلام الله سبحانه بیت کړل دي چې دا بکم دا بکم دا بنکم دا بنکم اره ته شابه زر بیان کا ادو تلو منه دا خبر وکړه یو می نبی علیہ السلام الله سبحانه چې بیت کړل دي کنه هغه ټیم نبی علیہ السلام ته دا خبره کړل دا او ما ته نبی علیہ السلام ویل دي چې هر ټیم به د الله پاک نه خو امید ساتم خو خبره کې مدي هر ټیم به د الله نه خو امید لرم چیرې مون د الله د رحمت ته کوی کې نه امید کیږم هر وخت کې به د الله د رحمت امیدوار یم کډیرم ګناګارم خو ان شاء الله ایمان مشته دی الحمدلله قران راس رشتي الحمدلله خپل اعمال پوج باندې او دغه رنګ رحمت نو امید ساتل پکار دی یو دا خبر وکړه وی مې وی چې زما کوم صفات نبی علیہ السلام ته معلوم دی هغه دارې کما زر سو ډیرم بد کوي کنه ډیرم بوغ ساتي ډیرم حسد ساتي ډیرم نفرت ما چرند کرنګ هغه سره بوغ نه ساتلې ما چرې مغه سره کینه نه ساتلې ما چرې مغه سره حسد نه لري الټه مغه سره نور محبت کړي اخلاقی شکست دی ته ویلې او دا اکران کار دی دا واډ ډیر کامل تقوا الله دې موټو تقوا دار وګرځي دا ډیر لوی وای کی سمج واړي پوهه واړي ته محبوب نبی کریم علیہ السلام وانته کی دا خبر هغه ته معلومه ده ادرې مجید حدیث کې کوم راغله دا مکی محل سره چې ما حدیث بیانو هغه دارا یو می زما یو صفت نبی علیہ السلام ته معلوم دی هغه دارې چې ما نه په مجلس کې او نه د مجلس نه علاوه ما چر به پېدې خبر بالکل سبحان الله درو باسلې به پېدې خبر پېدې نشته باګه دا الاسلام یہ حدیث کرا دی من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی د انسان د اسلام د خوبه نه اهم خوبی دارا چې دی بدلا یعنی نه مکمل انسان ساتي وی کی دی چې دا ماری بس د صحابه چې دا خبره کله وری دی کنه چې بیت خو ته سی اعمال دي چې دا خودین کوی کله سو کرانی ولې دکلک او دا غرنګ د دوه جامو ترمنځ دی رانی ولې دی دا کوم اعمال تا کوی کې ژوند دی واقعي دا اعمال بیا دی صحابي باګه دا دا خبر نبی رسول الله تخکارا کړه چاو کنه هم تک اعمال می دی کی لیدری دی باګه دا او ته به ما سره بیعت کړلې او دا خبر موږ تاسو ته وراله ماشاءالله الحمدلله چې وی چا سره ولې حسد ساتو چې هغه بشارت ورکې مالم بشارت راګوري چې هغه چا سره کینه نو ساتلا نبی علیہ السلام ته په دنیا کې وی طالب د دنیا کې د جنا زیری وته باګه دا ورولې او دا غره د خپل زبان نه هغه سي نامو ناسب الفاظ نه رو باسل چې هغه نه کینچی دا او دا غره نه رښتې کټکیږي دا غي پوج باندې کوی کې دا غره انسان جهنم په رواني کې الله دیږي نو دا صحابی عبد الله بن سلام رضی الله عنه چې په دنیا کې نبی علیہ السلام داغه د جنت بشارت ورکړې بل یو روایت دی وی یو صحابی نه ابو هريره نه روایت دی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره کې ناستو وزم ناستو ما ابو هريره چې هم فرمایي نبی علیہ السلام ته د صحابی وی باندې دا یو باندې چې صحابی نبی علیہ السلام کم داسې اعمال دي چې انسان په دنیا کې کوي او داغه پوج باندې بمونګ وینو جنت کې چډیر خلق به داغه دو داغه اعمال پوج باندې جنت ته رواني ابو هريره وی نبی عليه السلام ته وی اغت و اعمال دي چډیر زیات خلق ما دا کې خلق اعمال د وجه جنت ته رواني یو یې دغه تقوا یاد کړه تقوا او دې مه خوش اخلاقی یاد کړه چا کې چې تقوا دی رہی او دغه رنګ خوش اخلاق دی ری کنه دومره نیک اعمال وسره نور نی کې دې شي دا دو اعمال الله پاک ته جنت ته پیسې ذریعہ وګرځي ابیا وتوی اغه باندې چې د بوز کو کم داسې خراب اعمال دي خراب اعمال غوډې زیات دي کم داسې دي چې کی دي چې الله دې لګي دا غي پوج باندې باسي خلق بیا ته جهنم مستحق وګرځي وی نبی علیہ السلام ته اشاره وکړه یو زبان دی چې دا غسیز دی باګه دا چې دا انسان خراب استعمال کی او د دې پوج باندې به الله نه الله دې لګي الله دې لګي الله بیا ته جهنم پیسل وکړي کرشتي بای سره مادي شي وی تعلق په خراب شي وی او دا غرنګ هغه بسونه غټ خفګان نه تا چولی باګه دا ډیر احتیاط پکار دی دا ډیر عظیم نعمت الله موږ لرا غړې څنګه پاسان خبر کوم تاسو په پاسان پوهیږي دا ترجمان دی واګه دا رسول حدیث می تاسو ته کوی کې لګ ټیم کې بیان غړ سمر عظیم نعمت ته کوم موږ ته لګ سوچو کو باګه دا آیا دا بس غیبت کې استعمالو دا بس چغل غره کې استعمالو او دا بس کوی کې دروغو کې استعمالو دا خو چې موږ سوچ نه کړی باګه دا دا الله مال را کړی څه د پاره دا دا خو د رښتې ته چوڑوړو د پاره دا دا خو د الله ته ذکر د پاره دا دا خو د غره کې د الله د قیمتي نمونو غستو د پاره دا حلال مزدوری کې چا سره خبرې د پاره دا موږ زبان غلط استعمالي کې باګه ډیر عظیم نعمت الله را کړی نو وی دي صحابي ته پوښتنه کوي نبی رسول الله بیا کوم داسې اعمال چې انسان به د هغه پوښتنه جهنم حقدار ګرځي خپل زبان ته اشاره وکړه وی دا زبان دی دا چې څوک په دنیا کې خراب استعمالي کنه تک کرانګي دا به الله پاک الله دې کې جهنم پیسې راوږي او دوی می شرمګه ته اشاره وکړه څوک دا حلال محل نه علاوه دا خپل شرمګه حرام او محلاتو کې استعمالي ان قریب دا چې دا به الله پاک ته جهنم ذریعہ وګرځي نو کوشش وکړ دې یو حدیث کرا دی بخاری شریف روایت هم تک حدیث پسې دا حدیث هم دی په دنیا کې جنت ګټل او دنیا کې جهنم حقدار ګرځیدل وی دا غي دا پردا یو زبان دی یو حدیث کرا دی نبی علیہ السلام چې کله معاذ زه یمن ته لګو یمن دا
نو نبی علیہ السلام ته په لار باندې ډیر نصیحتونه کړي، خو جامع جامع نصیحتونه دي. باقی دا یو نصیحت پکې دام دی، بل نصیحتونه ورته وکړه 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 کنه. یو ځای کې ورسره نبی علیہ السلام ودرېدو، یو استاد د شاته غونډو خبرو خلاصه بیان نه کوم، خلاصه چې هغه ټولې خبرې پکې راشي. یا معاذ الا اخبرک بملاک ذلک کلی، دا شاته مې چې تا ته څومره نصیحتونه وکړو د دې غونډو نصیحتونو خلاصه راته بیان نه کوم. قال بلا یا رسول الله، جب خامخای بیان کې خلاصه کې فرول کمالی واګه نه چوڑی مغزی. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام را دوی معاذ کف علیک بهذا، معاذ د دې خپل جیب به ډیر بندواله کې دا جیب به بې موکی به محل څنګه نه زما مونږ تاسو یو باګه دا د جیب ډیر حفاظت دا به بالکل بې موکی به محل چې تاسو چانی ګلې موکنی محل نه بالکل. وی زه ته حیران شوم، وزت سے حیران ہوں نبی علیہ السلام کہتا جدی وہ سے حیران حیران دے بما و تو نبی علیہ السلام ولی و ان لم اخذون بما نتکلم به ولی دی د قیامت پر از بمنگ تے زبان د لازم سے پریشان ایو ولی د قیامت پر از بمنگ تے زبان د لازم سے جہنم تے جنت روان ایو بما تے وی سکلت قوم کا یا معاذ دلگی ہوتا کیا کلامو نمور نہ روکشے پختو کی خلق ہوئی ہتا کیا کلامی دار چاقبل دا محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت علامہ ما اے دا مور نہ روکشے یعنی مور دے پاسے او جاڑی مور خا مخاز بھی پاسے جاڑی دا قیامت پرز چ جنت خلق روان دی او جہنم تے روان دی خدا یو زبان دے اورن زمون کو زبان سنگ استعمالی سمر گوئے کی او خبر انسانو کی پاگے سمر رشتے کٹشی 50 رشتے و سر کٹشی سلویخ رشتے و سر کٹشی سمر غم قادے و سر ختمی اس کو دا خبر نہ ہو شوی ارشتے په خپل ځای باندې سمرا خاردان نو زه کوی کی دشمنان جوړ شي باندې او تا زمونږ په اختیار کې ده. په الحال الله پاک زمونږ له اختیار راګړ دی نو دی کوم آیتونه چې ما تاسو ته وی تاسو یقین وکړي اړه به غواړي جټیل مې سوي خو یقین وکړي تومره وګدا حدیث دی په دې باندې نن زمونږ د تعلیم سره سره داسې نه خراب الفاظ استعمال شي باندې او روزو په پیمانه بیان یو انسان دې کله کله انسان زغ دی وشي او روزو په انسان پیمانه بیا چې وې دا ملاسو روزو په انسان الله ته نادي می د غرانګي پیمانه لیکن زمونږ پروا نه باندې. یو حدیث مبارک راځي آیت صحابه دا خبر لیکل دا ابو بکر صدیق اونچ کله خلیفہ شه کنه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نو یو ورځ دی په کور کې وباګه دا نو عمر صاحب سره ډېر تعلق دی نو عمر صاحب ته بس کور ته مرغه چرته تل زکار یو اکور کې اتفاقی دی یوازې نو ابو بکر صدیق رو دا غرنګ دا خپل جبر راټینګ کله وګه نا او په دې وګو ته باندې غرنګ والا یو لاس په دې غرنګ راټینګ کله وا په دې وګو ته باندې والا ځاله تکلیف ورکو باګه نو دیکھی عمر سے داخل شو مہ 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 لال پاس ہے باقی تھا پختوں کے منگ ماں ماں وایو عربی کے مہ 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 کریمہ دی منشا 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 غفر اللہ لک اللہ رتا تو مغفرت کی تاولی نبو بکر سے ودم دا کریمہ دی ویلے کسونا مبارک صحابی دی چو نبی علیہ السلام پا دنیا کے داغت دا جنت پیشنگوی ورگڑ دا داغ زبان دے بس عمر چو ردی بوجھ بانے بکی دی چو منگ کم کم زید اوخور دو بلیش او ددی بوجھ بانے بک کم کم زید انسان روانی گی زند اشارہ گوڑا او عمر سے وہی ادنا بیا روایت دی وی ما بکل کلا ابو بکر ولید کلا کلا بیا ابو بکر ولید خلی کے بیا کانی ساتھ لو کانی دا کانی ولے چ بچو میرا ٹیم بندے تے خبر مو کنی انسان دی کلا کدا سے ناشنا خبر مو کلا چس نا ملگیر بیڑو مات چھ زمانہ او ما سره تعلق کٹ شو ما تے علم نی رشتہ میں و رشتہ ختم شو او دا رنگ نی زیر رشتہ ما کلا کلا انسان خیال نی دسیو خراب خبر ہوگی خلی کے ابو بکر کانی ساتھ لو دا زمون خلیفہ دے باگے اڑم بنی خلیفہ دے قران اگے اشارہ کرے دا خلی کی ویکانی سادلو پدی غرض باندې چې چا ته لایا نه ولا خبر را نه ونیږي که ضرورت والا خبر را براله کنه عمر سے وی وی دخلې نه ویکانی رو بس او ویکړه که نی خپل ته بیا کانی باچو دا کانی پدی غرض علما وی چې دخلې نه به نامناسب الفاظ چې ته ونیږي نن زه دې سوچ کړم د علم باوجود وی لسکاله تعلیم دو لسکاله تعلیم سوال لسکاله تعلیم سوال لسکاله هډل وی تعلیمي باګه پنځل لسکاله شپاله لسکاله یا کوم یا سیوا الله ګډیر لوی سمج پکار دی الله ګډیر لوی پویا پکاري باګه دا یسو خبرې په بیان کړې باګه دا الله جل جلاله دې په خپل دربار عالی کې قبول او منظور ګرځي. یو حدیث بیانو مګل چې سبا سحر شي کنه روزانا دا به نبی اسلام دې په خپل انداز کې صحابه وته وي کله چې سحر شي سحر نن چې کوم سحر او صبح صادق چې وته وي باګه دا نو وی سحر وختي د بدن دا ټول اندامونه نه دی دا دې انسان دې زبان سره خبرې کوي ټول دا کلمات نبی علیہ السلام صحابہ ته ویلی باګه دا وی دا غون د بدن کلمات دی جبه ته وی اتق الله فینا جب لګیا دا باګه دا لاس می داسې خپل می داسې وی لاس خبر نشي کولې خپل نشي کولې زبان ترجمانی گئی وی دا ټول بدن دا اندامونه دی وی دی خلی ته وی اتق الله فینا زمونږ په مبارک دا الله نن غون ورس کو یریګا اتق الله فینا
زمونګه مبارک ده الله نګورې ویریګا مونګه تاسو ریو فاین استقمت نو استقمنا وین عوجشت نو عوججنا کته سم استعمالیږي مونږ ټول سم یو ا کته خراب استعمالیږي مونږ ټول خراب یو سوچ کې باګه دا زومان تر ترجمانی کې باګه دا زومان کې څو وړیو بکی باګه دا نو ګوې کې دا صحیح استعمالول وې سهار وختي کې دا اعلان شي بیا غون درس کې دا خاموشي د بدن غندامونو ته باګه دا انسان ته आवाजونه کوي لقمان حکیم صاحب ډېر یو مشهور شخصیت دی لقمان حکیم تر لوبي حبشي غلامو اړل به تفصیل دې په باره کې لقمان حکیم نه دې چې کله غلام ورسته بیا دا کارونه د حکمت دی الله پاک حکمت اشاره کړل دی باګه دی یو غلام چې سره ډېر مالدار انسانو نای کر کور کې څه پروګرام نغي د ته وی وې دا چيلي به باګه دا لالګي نو چې کله چيلي لالګو غلامو خدمت یې کو باګه دا نو آقا به خدمت آقا به امتحان وګ آقا و ته وی مالک یې وې په دې چيلي کې چې کم ټول نا اهم سيزونه دي کنه اته راکټ کو مالې رول بادشاہ نو اړه دی باګه دا غلامه نای ماته دي لقمان حکیم لګي دا غي چيلي نه یو چبر راکټلا او یو یې تزل راکټ کو نرولو بادشاہ سلامت دغه رنگي آقا دې په میز باندې کې غو دو جوی دا پکې ټولو کې اهم دي نو دا ټولو کې اهم دي سورج بادا سیټه تیر شو درې مشران خپل اصول باګه د امتحانات کې تاسو خپل کله کله بچو باندې امتحانات کوي دې کې دوه فیارتیا حاصلېږي نو یوسو میاشتې باندې به دغه رنگي بیا امتحان وکړو بیا دغه رنگي سره پروګرام راغې میلمانه راتلو لقمان حکیم جی و چیلې بالاله چیلې چایل گو دې پیری به امتحان وکړو اوس ناسی ګاروګا پدې کې چې کوم د ټورو نه بیکار سيزونه دي کنه بیکار هغه تیر راکټ کړه لقمان حکیم لاله بیا دې چې په راکټ کړه بیا بل بیا او بیا دې ځله راکټ کړه ا بیا چې رول د غرنګ بادشاہ سلامت دې کې خود آقا یو په میز باندې وجي دا ټولو کې بیکار دي ا بادشاہ یې را نش چې هدي نمک کې هوتا وی ټولو کې اهم دادي اوس وی ټولو نه بیکار دادي او دې هړي روخيارو باګه دا الله پاک ول حکمت ورکړو ځکه دونه لوی مقام ته رسیدلې قران کې الله پاک دا بنو باندې ګورې صورت نازل کړې لقمان حکیم یې وشته مزي بارا کې نو بیا وو ته باګه دا غسته نبی اسلام دا غړو صفات بیان کړې دا ډېر مخکې تیر شوی آقا به امتحان کې ویتا ولې وی چې وی کې داتوان سم استعمالي کې کنه کړه داتوان سم استعمالي کې ډېر اعلی دي سوچو کې او کړه داتوان خراب استعمالي کې ټولو کې بیکار دي او دا بدن ټولو پرځې هم دې ته محتاج دي اګه دا زناور دي کې انسان دي باګه دا جب چې صحیح استعمالي کې ټول بدن صحیح استعمالي کې الا ان فی الجسد لمزعه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت نفسد الجسد كله دا یو خبره مې بیان کړې الله جل جلاله دې موږ ټول ملګرو ته دا وینا نه زیات عمل توفیق را نصیب وګرځي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اے رب کریم استاد قران نا استاد نبی علیہ السلام دا حدیثونه اده غرنګ دي خپل منځ کې دا یسو مذاکری د زبان په بار کې وګړي اے رب کریم اول په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي ستا په در کې خدای سونه ثواب دي سونه اجر دي اے الله دې ملګرو کې د چا والدین وفاتی چا کور والا وفاتی چا رونه خويندې خدای ډیر مبارک ټیم دې مبارک ارز دا اے الله دا غټول د پاره د مغفرت ذریعہ وګرځي اے الله سونه بیماران دي مجلس کې ردی ملګرو کورونه کې زنانه دي کې نارینه دي جسمانی بیماران دي کو روحاني اے الله ډیر مبارک ټیم دې مبارک ارز دا اے رب کریم درې مبارک ټیم د برکت د وجنه دا ظاهر بیماره وته خدای په روح صحت باندې بدل وګرځي اے الله ډیر توجه کې دې ملګرو استاد قران نا استاد نبی رسول الله دا حدیثونه یو څو خبرې ما بیان کړې دې ملګرو ډیر په توجه کې اورې دې اے الله دا د ټولو ملګرو د بار د مغفرت ذریعہ وګرځي اے رب کریم دې کې کم اوامر مونږ ته مه ترالو اتا زمونږ نه کم مطالبه وکړو د زبان د صحیح د استعمال اے الله باغی مونږ له عمل توفیق را نصیب وګرځي اے الله چې کم اعمال پکې زمونږ د نقصان دي ا د خسارې دي د تاوان دي اے الله دا غینه مونږ ټول ملګرو دا د بشکی دو توفیق را نصیب وګرځي اے الله دا سونه ملمانه حضرات مونږ د مالی ملګری ا د کم کم ولاکو نه چراغری دي خدای دا چا د زل کم جایز مرادونه دي جایز مطالبه دي اے الله غټول وته د خپل خزانو نه پورو وګرځي اے الله دا د رزق حلال دروازې په دې ټول باندې کولو وګرځي اے الله ستاسو قران چې سونه برکات دي ا د حدیث چې سونه برکات دي خدای دا ټول ملګری باغی باندې ټول عمر مالا مالو وګرځي اے الله زمونږ دا دعاګانې په خپل دربار کې قبول او منزور کی اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم